ملیشه های پاکستانی. زنده باد مجاهدین امارت اسلامی. اتحاد مردم بامیان. په یو شمېر ولایتونو کې د پاکستان د وروستیو پوځي اقداماتو پر ضد پراخ ولسي لاریونونه ترسره شول. دغه لاریونونه د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د زرګونو کسانو په ګډون وشول. لاریونوال چې د ځوانانو، قومي مشرانو او دیني عالمانو څخه جوړ د پاکستان له لوري د سرحدي سیمو د بمبار او پوځي فشارونو په غبرګون کې سړکونو ته راوتلي وو. ګډونوال د پاکستان پر ضد شعارونه ورکول او له نړیوال ټولنې وغوښتل چې د افغانستان د خاورې بشپړتیا ته درناوی وکړي. همیشه پاکستان با مداخلاتش در کشور ما مشکلات ایجاد می‌کند و در این اواخر در ولایت‌های مشرقی پکتیا، جلال آباد، کنر، نورستان ده‌ها خانواده مظلوم و مسلمان ما را شهید ساختند، تخریب کردند و این را ما به شدیدترین الفاظ تقبیح میکنیم و محکوم میکنیم و تجاوز به خاک یک کشور تنها نقض مرزهای جغرافیایی و کشور نیست، بلکه توهین و تحقیر به عزت یک سرزمین، به وقار یک سرزمین، به استقلال یک سرزمین است. و این سرزمین ما، تاریخی سرزمین ما را پاکستان خوبتر میداند که ما هر متجاوز، هر ستمگر و هر اشغالگری که در سرزمین ما دست درازی کرد و خواست که افغانستان یک لقمه خوب برش جلوه بده ولی این را هضم کرده نتونست. ببینید شما ما امروز گروهایی داریم که در کابل و دیگر ولایات مردارهای جسدهای مردار انگلیس دفن است، روس دفن است، امریکا دفن است. د هېواد د بېلابېلو ولایتونو اوسېدونکي د ولایتونو په مرکزونو کې راټول شوي وو او د سرحدي سیمو د بمبار د بندېدو غوښتنه یې کوله. د لاریون ګډونوالو ویل چې دوی د خپلو امنیتي ځواکونو ترڅنګ د پاکستان پر ضد جګړه کې اوږه په اوږه درېږي او د خپلې خاورې دفاع ته چمتو دي. همداراز یې له حکومت څخه وغوښتل چې د ملي حاکمیت د دفاع لپاره جدي ګامونه واخلي. د لاریونونو ګډونوالو ویل چې د ملکي وګړو په وړاندې هر ډول پوځي اقدام د نړیوالو اصولو خلاف عمل دی او باید ژر تر ژره ودرول شي. دوی ټینګار وکړ چې د هېواد د ځمکني بشپړتیا او خپلواکۍ ساتنه د هر افغان ملي او اسلامي مسؤلیت دی. لاریونوالو پاکستان د نورو هېوادونو لاڅکوڅی هېواد وباله او ویل چې د ځینو هېوادونو په غوښتنه د افغانستان پر ولسونو ړندې بمبارۍ کوي او بې ګناه هېوادوال وژني. دوی زیاته کړه چې د خپلو امنیتي ځواکونو ترڅنګ ولاړ دي او هر کله چې حکومت ترې وغواړي د جګړې لومړۍ کرښې ته به ولاړ شي. شنونکي باور لري چې دا ډول ولسي حرکتونه د ملي یووالي څرګندونه کوي او ښیي چې خلک د هېواد د حاکمیت په اړه حساس دي. دوی همداراز ټینګار کوي چې د ستونزو حل باید د ډیپلوماسۍ او خبرو اترو له لارې ولټول شي څو د تاوتریخوالي د زیاتېدو مخه ونیول شي. مرگ بر گروه‌های تروریستی پاکستان.